مخې پټ کړي ترې کاته غواړي د چا د مینې نه خواږه غواړي مخې پټ کړي ترې کاته غواړي د چا د مینې نه خواږه غواړي جمید قمقل دی نادان دی خلکا جمید قمقل دی نادان دی خلکا د کوجدن کړي نه واده غواړي غزل دی جی زوان یم تکړه یم خو خزه مې زړه ده زوان یم تکړه یم خو خزه مې زړه ده چې بل ځان لکوم د بچو سره جګړه ده زوان یم تکړه یم خو خزه مې زړه ده چې بل ځان لکوم د بچو سره جګړه ده پخپو چې مې درد راشي د چاپې درک مې نه وي پخپو چې مې درد راشي د چاپې درک مې نه شي نه یې اواز چې ورته وکم وایو دشه دا خوشپه ده ډېر زبردست پخپو چې مې درد راشي د چاپې درک مې نه وي اواز چې ورته وکم وایو دشه دا خوشپه ده درزن بچي راوړل اوس د کټه نه پاسیږي درزن بچي راوړل اوس د کټه نه پاسیږي که غږ په زوره کومه د ټول کور په معامله ده ډېر زبردست بیا وایه درزن بچی راوړل اوس د کټه نه پاسیږي که غږ په زوره کومه د ټول کور په ما حمله ده پرون د چایو پاتې وم غوسه مې لږه وکړه پرون د چایو پاتې وم غوسه مې لږه وکړه خپل زوی د مرۍ ونیوم چې چپ شه مورو داده پرون د چایو پاتې وم غوسه مې لږه وکړه خپل زوی د مرۍ ونیوم چې چپ شه مورو داده د زوی سره په شر شومه نو مور یې شوه راویښه د زوی سره په شر شومه نو مور یې شوه راویښه ویلوزه د دې کوره ستا په هر وخت کې لانجه ده د زوی سره په سر شر شومه چې مور یې شوه راویښه ویلوزه د دې کوره ستا په هر وخت کې لانجه ده بچي مې ټول اوده وي څوک مانځه ته نه پاسیږي سیابا وایي بچي مې ټول اوده وي څوک مانځه ته نه پاسیږي لوړ ته که لاس کومه نو د ښځې خوله سپېره ده بچی می ټول د وی سوک مانځه ته نه پاسیږي لوړ ته کلاس کوم نو د خزي خلص پیره ده گیدل رانه جوړ شوی دی په غار کې غلې ناستیم گیدل رانه جوړ شوی دی په غار کې غلې ناستیم د کوکی درک نه لګی د ټول راته یو ده گیدل رانه جوړ شوی دی په غار کې غلې ناستیم د کوکی درک نه لګی د ټول راته یو ده تنگ شوی يم په کور کې سو ویلې چاته نشم تنگ شوی یم په کور کې څه ویلی چاته نشم ټول ژوند مې د خفګان دی د ناکامه ګزاره ده تنگ شوی یم په کور کې څه ویلی چاته نشم ټول ژوند مې د خفګان دی د ناکامه ګزاره ده چې مړی د چا وشي غم راځی له یې روان شم چې مړی د چا وشي غم راځی له یې روان شم زمانه مخکې کیږي وایي هلته مې وریره ده چې مړی د چا وشي غم راځی له روان شم زمانه مخکې کیږي وایي هلته مې وریره ده که دا مې ورته وویل چې کور پاتې شه څوک نشته که دا مې ورته وویل چې کور پاتې شه څوک نشته نو مخ به راته تریو کړي چې زه پاتې شم خانه ده که دا مې ورته وویل چې کور پاتې شه څوک نشته نو مخ به راته تریو کړي چې زه پاتې شم خانه ده جمیده د غم زیاته چې شي لاړه ځان بیمار کړي جمیده د غم زیاته شي چې لاړه ځان بیمار کړي وایي وریجې راله بدې دي چرګ پوخ کړی زموږ شپه ده ډېر ښه ډېر زبردست